ګرانو نازولو ماشومانو سلام. دا د وکړه چې ټول جوړ روغ او خوشاله وي او راغلي وي چې خپل نوي درس ته غوږ ونیسئ. خپل درسي چینل ته ډېر ښه راغلاست. هیله لرم چې درسونه د نورو ملګرو سره هم شریک کړئ. بیا به هم خپل نوی درس په بسم الله الرحمن الرحیم مبارکه کلمه پیل کړو چې تاسو ووایئ. د تاسو نننی نوی درس په یاد لرئ څوم درس دی؟ 14م درس. شپږ د یوه سره کیڼې خواته یو لیکل کیږي، په پښتو کې داسې لیکل کیږي او په انګلیسي کې داسې لیکل. هم زده کړئ چې عددونه مو هم زده شي او کلمات مو هم زده شي. نن موږ ګورو چې کله ګرده هې یا وړه هې سره الف راشي څرنګه لیکل کیږي، داسې لیکل کیږي او څرنګه تلفظ کیږي، ها تلفظ کیږي. دا ګرده هې وړه هې ده مکمله. په منځ کې چې ګورئ دا هې نیمه شوې. ولې نیمه شوې؟ چې الف ورسره راشي او شکل یې تغییر کړی. دغه شکل چې تغییر وکړي هې د چشمه ورته ویل کیږي. توپیر یې د نورو حرفونو سره دا دی چې د دغه هې شکل لږ توپیر پیدا کوي، دوې سترګې پیدا کوي. د دې خاطر یې د چشمه ورته وایي. لکه ها هاونگ. هاونگ مو هاونگ ورته وایو خو اصلا هاون لیکل کیږي. هغه وسیله چې په منځ کې هیل میده کیږي، تور مرچ میده کیږي، نور شیان میده کیږي. تاسو په خپلو آشپزخانو کې لیدلی وي. جانم شیان کې میده کیږي. په اول کې ها راځي، ها هاون، ها هاون. وګورئ ما درته زیر پرداز ورکړی، ها هاون. بیا به راشو وګورو چې پس د وړې هې نه یا ګردې هې نه یا ده. کله چې یا د الف سره راشي داسې لیکل کیږي. دغه مکمله یا ده. او اوس په منځ کې وګورو نیمه یا. نیمه یا توپیر کړي، شکل یې توپیر کړي. دوه ټکي د لاندې راځي او بیا ولې نیمې؟ چې الف ورسره راشي. کله چې الف راغی یا کیږي. یا لکه یا په یا قوت کلمه کې یاقوت. دا د یاقوت غمی دی. څومره ښکلی غمی دی، سور غمی دی. یا قوت. ما سپین پرداز ورکړی چې تاسو یې ښه ولیدی شئ. یا د یاقوت په کلمه کې د یا کلمه هغه هم کلمه ده. د یاقوت په کلمه کې یا یاقوت، یا یاقوت. او اوس وخت ورسید د کار خانگی. تاسو په یوه صفحه د ه الف ها، یوه صفحه به د یا الف یا، یوه صفحه به د 14 عدد په پښتو کې او یوه صفحه به د 14 عدد نه په انګلیسي کې ولیکئ او مورجان پلارجان ته به یې وښایاست. چینل مو که نوي سبسکرایب کړئ سبسکرایب یې کړئ. نو مو وخت نه نیسم. د خدای پامان. وخت مو په خیر.